Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli bayti ajma'in dan dostano assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu laka sanga tasta dostano parun program ki malum shwa che zamunga khabarone dwa barkhe vich yo pa naham muharram ul haram bane taso ukata bayan shwa umid laram che tas pa dagina der mustafid shwi ye o umid laram che taso ba دنننی ورځی سناس عبادت تر لاسه کړی ویو داغي پروگرام په توسوس سره بتاسو دنننی ورځی د عظمتونو د مقامات او د برکاتونو خبر شوې نن دوستانو زموږ سره هغه اورم کرام چې کم پرون تاسو په سکرین باندې او قتل یو ځل بیا هغه موږ سره په دې پروگرام کې تشریف فرما دی هغه سره خبر اترې کو خو لیکن زموږ د نننی ورځی سرخط او موضوع او عنوان به واقع کربلا وی اور حسنین کریمین رضی اللہ تعالی عنہما اہل بیت رضوان اللہ علیہم اجمعین اصحاب کرامو رضوان اللہ علیہم اجمعین داغی کرامات داغی عظمتونا داغی پی خپل مینس کې د یو بل سره محبتونا او عقیدتونو بیان بکیږي د دې د پاره چې مونږ ته دا یو عقیده دا یو نظریه او د اسلام دا یو ښکلا مونږ ته تر لاسه سي چې مونږه په کم سمت باندې روانه دل پکار دی او زمونږه د نیخ پرونه مقصود بداوی چې مونږه د نن ورځې د عظمتونو سره سره د نن ورځې چې کم دردناک واقعا د کربلا په میدان باندې شو داغي په حواله سره او داغي شخصیات په حواله سره خبره ترې وشي چې کوم شخصیات او د وینو په خاطر باندې نن مون کلمه ګورو او زه هر کله دا خبره کوم چې نن مونږه په کل عالم کې او په ټول دنیا کې چرته چرته کلمه ګو مسلمانان دي چرته چرته مساجد مدارس دي چرته چرته د دربارونه او درگاهونه او خانقاهونه دي دا د اصحاب کرامو د وینو په توفیل باندې او د اهل بیت کرامو او د ازوامو د وینو په توفیل باندې آباد دي کچره زه اکثر یو جمله عرض کول غواړم چې دا غي زما مقصد هم دا وی چې دا کلمه طیبه په ظاهره باندې د لا اله الا الله کلمه طیبه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کلمه طیبه په ښکاری په ظاهره کې تک سپینا د شودو نه ډیر سپینا ښکاری خو کچره دا غي اندرون او قتل شي هغه ټول سور سور دی مقصد دا چې دغه پاکا او سپینا کلمه په سرو وینو باندې آباد ده او نن په کل جهان کې چې کومه ورځ مانځل کیږي د کربلا د شهدا کرامو ذکر کیږي هغه سره د عقیدتونو د محبتونو اظهار کیږي د اهل بیت کرامو د عظمتونو ته سلام کیږي د اصحاب کرامو عقیدتونو بیانېږي راځي نن په هغه برخه کې په هغه خلا کې په هغه میدان کې موږ هم سخپل برخه اچول غواړو د پاره دی چې موږ د اصحاب کرامو سره د خپل عقیدت د اهل بیت کرامو سره د خپل عقیدت اظهار کو په دغه موضوع باندې مو سره د پرونی پشان علماء کرام تشریف فرمایي ډیر قابل قدر واجب الاحترام جناب مفتی عتق الله صاحب هر سره تشریف فرمایي یو ځل بیا په دې خبرونه کې مغیتا هر کله او سری مشوي جو څنګه جی صاحب سره تاسو ته جی خیر دی بس پرونی فارمټ ته پخې باندې خبره اترې کیږي ان شاء الله او ډیر قابل قدر واجب الاحترام جناب مفتی نجیب الله فاروقی صاحب د پرون پشان مو سره په دې خبرونه کې هم تشریف فرمایي اغي تم خبرونه کې هر کله او سری مشوي جزاک الله جی مفتی صاحب حالات خیر دی الحمدلله سيتونه خدي جی الله لاک لاک شکر صاحب حق صاحب نن یو 10 روز ده جی چې زه اکثر داسې خبرې کړه راشي داسې موضوع کلم راشي نو زه دا یو جمله ضرور استعمالوم چې د داسې ورځ د پاره او د داسې واقعاتو د پاره او حادثاتو د پاره په خوله کې الفاظ ختم شي چې زه نن څه د زړه کې چې زما څه دي په کومو الفاظو باندې د هغې زه تعبیر وکړم او په هر جهت باندې وکتل شي که چېرې موږ پرونی پروګرام ته وګورو او بیا نننی پروګرام کې موږ خبرې بیانو نو نن داسې یو ورځ ده چې که موږ غم نه کوو او دا خبرې موږ ته یادېږي زړم ضرور دردېږي خو په زوره باندې موږ غم کوو نه خو لیکن که چېرې دې طرف ته موږ وکتلی شي چې دغه شهادتونه چې کم شوي دي په دې باندې خوشحالي هم پکار ده چې دغه دین ته چې کوم ښکلا او عزت ملاو دی جی کومو هستیانو چې قربانیانې ورکړي دي نو هغه هستیان په خپل دنیا کې یو ځان له دنیا فضایل وي او هغې او کمالات دي خو که چېرې بیا د حسنین کریمینو تذکره د کربلا سره موږ جوړ کړو نو د هغوی یو ځان له شان او عظمت دی زه وایم چې د هغوی ښکلا باندې د هغوی په ذکر باندې موږ خپل زړونه ټکور کړو د هغې نه آغاز کړو تاسو به څه ویل غواړئ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا وعلى سيدنا محمد مبارك وسلم صل عليه مفتي صاحب الحمد لله پرنم ډیر سخستخ کوله پروگرام چې موږ خپل د استفاده واغستله شکر دی او نن ورځ چې کما لسم محرم الحرام ورځ ده چې پرونم غالبا موږ نن ورځ لپاره تیاری کوله جی جی او ان شاء الله امید چې ډیر اوریدونکو به تن استفاده کړي او ان شاء الله مخکې هم تن استفاده وکړي د دغه د کربلا د میدان چې نننه ورسره هغه تړلې ده دغه شهزاده خو حضرت امام علی مقام جی. امام حسین رضی الله تعالی عنہ دی خو د حضرت امام حسین د شهید کربلا د حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ د هغه په شخصیت او د هغه په کردار کې چې د هغه یو خو چې کوم د هغه لوی شی وو دا د مدنی جانان په غیږه مبارکه کې وو خدا اغوی د دنیا نه پردا فرما کې دونه بعد د حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ چې کوم د بہادری او د شجاعت د هغه چې تربیت چې چا کړی و د دې مشرور حضرت امام حسن رضی الله تعالی عنہ جی چې اغوی د دې خپل انداز باندې تربیت فرمایلی وه جی. د دغه شجاعت د بہادری او هغه ځکه چې حضرت امام حسن رضی الله تعالی عنہ دا بذات خود یو ډیر لوی شخصیت او یو ډیر لوی بہادری او جی. شجاعت او د فضیلت یو ډیر لوی مینار وو جی. حضرت امام حسن رضی الله تعالی عنہ هغوی ته شپږ پیری زهر وکړل شو جی پنځه پیری په هغه باندې اثر نه وکړ دغه کرامات کې جی. په شپږمه پیره باندې چې کله هغه باندې اثر وشولو حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ راغ ورته ویل چې برادر مکرم تاسو هغه خپل قاتل پیژنې چا چې زهر درکړی وي او پیژنې مې وي مونږ ته وخایې وایي نه نه حضر ته زه خیم نه وزر ته هغه خیم نه دونه درته بلکې زه ویم اے امام حسین رضی الله عنہ که په ورځ د قیامت الله ماته بخشش نصیب کو نو زه به دا خپل قاتل ځان سره جنت ته بوزم الله دا د هغې د صبر دا د هغې د استقامت دا د هغوی هغه لوی شخصیت چې دومره عظیم شخصیت تو نو ظاهري خبره چې به دومره لوی شخصیت کردار سازي به کوي لازم خبره حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیں چې د دواړو بارے کې فرمایي چې الحسین الحسن والحسن الحسین والحسین مني چې دا حسن او دا حسین دا زمانہ دی الله چې دا دوی تعظیم د دې تقریب وکړه لکه چې زما وکړلو جی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته براہ راست خپل ځان طرف ته چکم دینو هغه فرمایلې دا جی. نو د دوی په حواله سره چې کم شخصیت ته تاسو څنګه چې پرونو راز مونږ دا خبره اشاره کړې و جی. چې په دې کې اصل خبره د دې حضرت امام حسین او د امام حسن او د شهدای کربلا او چې کم په دې کې شامل شو د کردار دی جی مونږ به دا غی کردار خپلو جی. اوس د امام حسین رضی الله تعالی عنہ کردار څه دی دا غی کردار آیا بے صبری وا نه جی دا غی کردار آیا غصہ وا جی. آیا کنزل وو آیا کوم طرف ته بتلو نه امام حسین رضی الله تعالی عنہ کردار داو چې یو صحابی دی هغه صحابی په گیټه باندې وګی دی جی. او سو ورسی چې کوم دی هغه ته نه دغه صحابی چې روجی به نیول په بو باندې به ماتولې جی. حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ ته پتو لګی دا چې هغه فلانی صحابی خو په بو باندې روجنی سو په بو باندې ماتای هغه خپل کور مور تراوستلو الته کینولو وینځته هغه کړل چې ورشو د کور نه سره وړ چې دی وخوري هغه جی. وینځته کور نه روزی جی. کردار د امام حسین جی. چې کله روزی نو هغه په سوجه باندې درس خوري جی. چې هغه درس خوري دا هغه تلکاری چې کومه پکاسه کې پرتی دا د امام حسین شهید کربلا نواس رسول داغي په جامو مبارک باندې پروزي جی. د دې جامو مبارکي دا غندشي جی. دی ورته داسې په انداز باندې ګوري هغه ورته چې کوم انداز بیانې والقاظمین العیزا جی. او ورته بیانې جی. والعافین عن الناس جی. او ورته بیانې نو حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ هغه صرف معاف کوي نه جی. هغه صرف پرېږدي دینه کردار دی ګوره جی. هغه ورته وایي چې لاړ شه ته ما آزاد کړلې جی. یو طرف ته پاغه باندې ترکاری ور پرې وتا بل طرف ته ایت ازادي ملاويږي د پمنځ کې څومره یو لوی تضاد دی خدا حقیقت کې د اخلاق او نمونه واجب اخلاق او نمونه و دا کپ دی موجوده وخت کې جی. چې کم نن سبا مونږ چغه وهو د کربلا د کربلا د لسم محرم بیا ردی په حواله سره نو زه خدای مکه په موجوده وخت کې د کربلا د میدان او د حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ د کردار نه مونږ یو پرسنټ کردار هم راواغستلو چې شریعت بم نافذ شي جی. امن بم راشي جی. سکون بم راشي خوشحالي بم راشي جی جی. حضرت جی فاروقی صاحب صحابیک صاحب خو خپل خبره مخ په وړاندې روانه کې زوایم چې موږ دغه
چې د حسنین کریمینو ذکر انسان واوري خود به خو زړه ته سکون ملاویږي ماحول بدلیږي د ذهن د زړه د حالاتو واقعاتو چاپیر چل مکمل ماحول بدل شي چې دا هغوی ذکر خیر انسان واوري ځکه خاص ما کولو زړه باندې به داسې ګرد ګرد راغی چې کربلا ذکر مزړه کې رایاد شو په حسنین کریمینو ذکر شروع شو خود به خو دغه دنیا ذهني دنیا بدله شي تاسو به څه ویل غواړئ بسم الله الرحمن الرحیم حضرات حسنین کریمین رضوان الله تعالی علیہم اجمعین داغی فضیلت و منقبت و شان و عظمت و رفعت اغا ازهر من الشمس دے طول دنیا تا معلوم دے او دا طول انا لوی فضیلت داغی دا پارا اغا دادے چه نواس رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیا سنگا چه حضرت سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ صاحب فضیلت تے و سابق سے داغے احسن انداز کے فضائل بیان کرد پا داغ انداز کے سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ دا محرم الحرام پا دے لسم تاریخ باندے داغے مظلومانہ شہادت شوے دے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو خود اہل بیتو ہی صدا پاک خلق دے او دا دے پاکی گواہی قرآن کریم کی لیوزہبا عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیر دا طہارت او دا پاکوالی گواہی قرآن کریم قرآن کی ثابت تا دویم دا چھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا ترمیزی شریف حدیث دے الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ دا جنت دا نوجوانان و سرداران دی او درم دا چھے سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے چھے کلا دا ہجرت سلورم کالو دا شعبان درم تاریخو چھے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا شا نو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے تشریف فرماو چاورتوئے سوال جواب راوڑا زیرے چستا سنوسے پیدا شوئے پہلا دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کار داو چھے دا فاطمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر راگے او خپل دا نوسے راواغست نم مبارکم ورطا حضور پخپل ایخے وقی ورطا ازانم حضور پخپل اکڑے او دا غینا دیر بہتر خبرہ چھے دا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ گیڑے تا اخلے تا پہلا کم شیز رسیدلے دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کجور راواغستا خلا مبارکا کے راواغستا گوٹی چی ورطا منگوائی او دا اغا حضور لعاب مبارک دا دا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلے تا گیڑی تا تلی نو دا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوی فضیلت دا غم دے سیدنا حسین چے پہلا دا اغا جسم تا چے کم غزہ رسیدلی دا اغا غزہ دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم لعاب مبارک دی نو دا دا اغا شان دے دا غ چونکہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ مولانا صاحبو فرمائل دا دے یو کردار نم دے او حسین رضی اللہ تعالی عنہ دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پا گود کے لوے شوے دے پا غیگہ کے لوے شوے دے محبت و دا عقیدت دا عالم دے چھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا منس پا ٹیم کے دیتا پخپل منس کے زان خکتا کرے دے پخپلو اگو باندے پا حالت منس کے پورتا کری دا محبت و دا عقیدت دا عالم دے چھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا ممبر رسولنا دا دے دا پارا راکو شوے دے دوارے راغستی دی پا غیق کی اچت کری دی خکل کری دی او یوازی دا دے نا بلکہ دا حضرات صحابہ کرامو مرسرا عقیدت و محبتو یو تاریخ کے دام رازی سیر اعلام النبلا دا امام زہبی کتاب دی چھے یو ذل سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا جنازین راتل بلارا او یوزے کے ستڑے والے محسوس کا کی ناستا عظیم محدث صحابی چانچے 5374 احادیث نقل دی ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اغور تراغے او دا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ خپو مبارکو تا کی ناستا دوڑی تے لرے پولے اور توی چے تلوی شخصیت مشر زماد پارا قابل احترام ہے حسین رضی اللہ تعالیٰ تاسو یہ مکہ ہوئے نو ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ نوار تا جواب کیوئے چھ دا خوالا خبر دا چھ زست تاسو قدم بوسی کم دا زمان دا پارا دا شرافت و دا عظمت دلیل دے پا دے باندے من خخ کارو دا دا اہل بیتو سارا دا طول محبتونا زیادت مینہ و دا طول محبتونا
د سیدنا حسین رضی الله تعالی عنہ سارا د حسن رضی الله تعالی عنہ سارا د فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها سارا د کل اهل بیت سارا ازواج مطهرات سارا د حضور د نسبت د وجید جی بیشک اول بنه چې د حضور خاندان د حضور صلی الله علیه وسلم اهل بیت دی او الله رب العزت دا دومره بهتر انتخاب د حضور د پاره کړه د حضور شجاره او د حضور اهل بیت او د حضور اغه خاندان الله رب العزت د دې د وجنه قیامت پورې برقرار او آباد ساتل سبحان الله سبحان الله دوستانو خبره تر ان شاء الله ورځ روانه وي خو زه به صرف د یو خبرو کوم د فاروقی صاحب د په خبره باندې به زه خپل دمې طرف ته لاړ شم چې اصحاب کرام او د اهل بیت په خپل منځ کې هغه بے لوس مینا وا چې دا هغې مونږ په خپلو الفاظو کې وضاحت نشو بیانولی خو زه به دا خبره زه ضرور وکړم چې څوک د اهل بیت کرامو او د اصحاب کرام په منځ کې جدایی راولي او دا یو دوه نشستونه یو دوه فرقې ګڼي نو دا په حقیقت کې د دین اسلام سره ظلم دی د اصحاب کرامو سره ظلم دی د اهل بیت کرامو سره ظلم دی او زه به دا خبره زه ضرور وکړم چې که چېرې د اهل بیت کرامو د اصحاب کرامو سره محبت نه وای او یا د اصحاب کرامو د اهل بیت سره محبت نه وای اصحاب کرامو چې څومره روایت ذکر کړي د اهل بیت د فضایلو په حواله سره هغه کول روایت اصحاب کرامو نقل کړي دي حضرت عمر فاروق حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہما ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جملہ اصحاب کرامو چی کم فضائل دا اہل بیتو ذکر کری دی دا دے خبر دلیل دے چی کچرے اصحاب کرامو دا اہل بیتو سر امین محبت نوائے اگر روایت با اصحاب کرامو کلم نہ ذکر کولے چی پا کم روایتو کی فضائل دا اہل بیتو موجود دی نو دا پا دے باندے دلیل دے چی اصحاب کرامو دا اہل بیتو سر دا خپل زان نم دیر مینا محبتو لکہ سنگ فاروقی سے اشارہ ہو فرمائے لہا چی ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا حضرات حسنین و کریمین و پیزار پا خپل سادر بانے و دا خپل پٹکی پا کپڑا بانے صفا کئی پتا لگی چی دا دوی دوارو اغا مینا محبتو چی دا غی مین پا خاطر باندے کل علم تا دا مین فیضان او برکت ملا شوئے مزید خبر ترے دا کربلا پا حوالے سر بم کو خو لیکن یو وڑے دمی طرف تزو دمینا بعد دوبار رازو چر تا مزے مو سر اسی سن یو سره بیا خصوصي خبرونه کې تاسو ته هر کله ستړي مشي وي لکه څنګه تاسو ته معلومه چې نن ډېره مقدسه د عظمتونو د برکاتو نه ډکه د تجلیاتو نه معمور ورځ ده چې 10 محرم الحرام دی او الحمدلله زه په زړه کې فخر کوم په دې خبره باندې چې هر کله په شان دی یو ځلې بیا په دې کال کې مونږ په 10 محرم الحرام کې په خصوصي خپرونه کې موجود یو خبرې ترې تاسو سره کوو امید لرو چې تاسو به مونږ ته دعاګانې کوئ مونږ به تاسو دعا کوو او انشاءالله پروګرام په آخره کې به انشاءالله لږ مختصر غونې دعا هم کوو مونږ سره په دې پروګرام په دې برخه کې سید محترم شاه عالم ګیلانی سے موجود درازی دا ہوئی نا حسنین کریمین و مرتبت شریف و روزہ کچے نن زمونگا موضوع ہم شان حسنین کریمین دا نو پدی باندے یو مرتبت شریف و رو بیا با علماء کرام و نمونگا پل خبر اتر او رو موضوع با تر آخر پروگرام پورے سر ترسو جی محترم ماشاءاللہ سم ماشاءاللہ باچا سے محترم دیر زر رخ کن کے مرتبت شریف اولوستو اللہ کریم دا اہل بیت و مین محبت زمون دا جوان زمون دا ایمان زمون دا خکولا زمون دا اسلام حصہ ہوگا ضروری صاحب ایک صاحب منگ برازو لگ دا کربلا شریف واقعی طرف دا ہوں خو لیکن چونکہ دا واقعہ دیر و خلق کو بار بار اور دلم دا او دا واقعہ دا او زب دا موائمہ چھے کہ منگ بیانو نو بیانوالے ذکنشو چھے نا بیاسترگی ادری گی او نا دا انسان چھے کم کب کپی دا اغا ادری گی خو ضرور چھے کم اہم اہم پیغاماتی اغا با طرف تا بکلات شو اصل کی کچھ رہو کتلشی دین اسلام کے دا خزم خیو خپل کردار دے کہ منگ جنگ بدر واخلو کہ جنگ احد شریف واخلو کہ نور غزاوات واخلو ایون تردے پورے چھرے مونگ دا کربلا پا میدان بانے ہم نظر واچھو نو خواتین چھرکی مونگ اکثر کتون کی خواتین دی زنانہ دی اگوی ہم یو اخپل کردار دے و پکار دے چھ دا اخپل کردار زنانہ حیر نکی او دا کردار اسلام کی اخپل حیثہ واچھی نو تاس بسویل خوانے قرآن عظیم الشان یو
منزہ کتاب دے جی جی سشک و شبہ پکی نشتہ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم جی اللہ تبارک و تعالی جل و علا عزت و احترام ورکڑے بنی آدم تا جی نو دے کی مرد و عورت دوارا شامل دے جی چکم عزت اللہ تبارک و تعالی سڑی تا ورکڑے دے حقا عزت اللہ تبارک و تعالی زنانا تا ورکڑے دے جی الرجال قوامون آل النساء جی بیاد سڑی مرتبہ زیادتا دا جی ناغا مقام زیاد تے جی خود جدہ دے معاشرے پا دے جوڑخ کے سمر کردار چے دے سڑی دے نو دمر کردار دے زنانم پکشتا دے جی آغا کدا قبل اسلامی کا بعد اسلامی جی آ کدا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام حیات طیبہ دے جی کدا خلفائے راشدین دور دے جی او کدا کربلا میدان دے جی تے کربلا پ میدان کی چکم قربانی او کم کردار سازی جی او چکم دا پیغام دے جی دا دی دنیا ترول والا تا زنانہ ہو جی جی جو حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا حضرت سکینہ رضی اللہ تعالی عنہا جی بے شمار پ کے نور خدا وے پ جی دا حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ پر ذمہ باندھے دا کربلا پر میدان کی در ذمہ واریاں دا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا شہادت نباد اگر آگلے وے جی دیر لوے یو دا حضرت سجاد رضی اللہ تعالیٰ چی زخمی او بیمارو انتہائی سخت بیمارو دا اغا تیمارداری جی او دا دشمن نہ حفاظت کول جی دا دا زنانہ ذات تا دا ذمہ واریاں والا شوا او جی پا احسن انداز کے سر ترس ہو لے وا جی دوے ما ذمہ واری جی اغا داو چی پدی کی دیتا کنڈے رنڈے زما خویند ملو شو جی تور سرے ورتا کنڈے رنڈے ملو شو جی اوی تے یتیمانان ملو شو دا اغ یتیمانانو دا اغ کنڈو تحفظ کول حفاظت کول او ہغوی پ احسن انداز کی خپل زی تر سوال دا غوی ذمہ واری وجه دا زنانو تاواله شو وجه جی وسمر لوی لوی ذمہ داریانی دی جی او د دین چ کم لوی پیغام ہو جی جی د دین کم غټ ذمہ واری وا اغه دا چې د میدان کربلا چې کوم حقيقي پیغام دی اغه پیغام پس ته کربلا د میدان نه دنیا ته رسول والا زنانه ذات الله اکبر اغه غیر رسول کاغی اسیران وو جی اغه په پکیت کیو جی کاغی د یزید په اغه وړاند یو جی اغه عرض کیو اغه حق خبره کوله جی او اغه په پیغام رسولو جی خطبات د حضرت زینب موجود دی جی خطبات د حضرت ام کلثوم موجود دی جی د حضرت سکینہ موجود دی جی چاغی بیا خطبات به فرمایل خطاب به کول او حق چ کوم او حق باوجود دینا جی خپل خاوندان اغه د شهیدان اولیدل جی د خپل بچو اغه لوګب اولیدل جی اگر چې د زنانا چ کوم دا اغه حدیث مبارک دے چ اللہ تبارک و تعالی دا اویو میندو نے زیات مہربان جی نو دا میندی پ بچو انتہائی مہربان جی دیر مہربان اگر خپل بچی جڑا تا نہ پری دی او جی نہ پری تلے اگر سڑی کی برداشت وی جی اگر او کی غزنان نہ شکول جی خدا کربلا میدان کے زنانہ اللہ تبارک و تعالی د دین دا پارا د استقامت و تقویم دا پارا د قران دا تحفظ دا پارا جی او وی دس کردار ادا کرو جو خپل بچی یتیمانان اولیدل خو برداشت ہو کو جی اگر خپل اگا د سرونو نا لپټې کوزیدل چې هغه د الله را د الله د نبی د کور د خلکو هغه برداشت کړ جی باوجود د دین چې هغه باندې مخامخ باغی به حرمتی اوش والا جی باغی برداشت کا جی اغه وجه کم نو خطاب کې دا فرمایل جی خطبات موجود دي جی چې تاسو هغه یزید تعالی شرم نه درځي جی چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خاندان او دغه د گلشن چې کمی زنانه دي هغه جی چې کم دنه تبه پرده کی هغه جی نور پسادر کی د تبه پرده کی جی دی پورته فارمل چې یاد ساته غوره دغه چې کم ته ویني جی چې یره اسلام او د اسلام حقيقي روح او حقیقی چې کوم د دې کردار هغه ما مسخ او ام کلثوم دا خطاب موجود دی چې زماره د الله په ذات او په جلال د قسم د امام حسین نه بعد به تا قیامت نورم دا مضبوط وي جی جی بالکل او حقیقتا مضبوط دی جی او ورست اورز چې کوم دین هغه لګیا دی مضبوطی جی د خواتینو د زنانو چې کوم کردار د کربلا په میدان کې هغه نه هیرتون کې جی جی هغه یو داسې د کربلا میدانو چې هغه طرف ته د دشمنانو د طرف نه گزارونه راتلل نو د هغه گزار منکول والا ڈال بچ کم نو زنانہ جوڑے دلی جی بالکل اگے بجوڑے کی داغی پ خیمو کی کبہور او لگے دلو نو اگے بغہور چ کم نو مڑکولو جی اگے بچ کم نو خپل مشومان چ کم نو تحفظ بے کولو جی نو زداوے ما چ زمون کمی خوین دی دی جی کمی زمون گ مین دی دی اگے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا د حضرت ام کلثوم د حضرت سکینہ نا صبر دز دکی جی اگے نے چ کم نو کردار سازی دز دکی جی حیا عزت داغی د خاندان راغلی خاندان راغلی پکارج دغینه دوی سجدکړي جی او وړاندې چې کنه خپل زندګي کې شامل هه فاروقی سے خبره ترې صدا سے دردناک وشي جی انسان ذهن تاو را تاو شي او په کربلا په میدان باندې به سوک څه خبرې وکي
او دا غوی شهادتونه بسو څنګه بیان کی سابق سب خبر کوله هم په ذهن کې هغه تیرونه تاویدل را تاویدل چې د ماشومانو د سینو نه وتل او هغه تند چې کم په خلک به هغه جبه د لرګي په شان دی وچ شو دغه وړو وړو د نوسو د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم دوی په خبرو کې زما ته هغه تصویرونه پیش کېدل تاسو سویل غواړي څنګه چې تاسو ابتدا کې مو ویلې چې دا کربلا واقعا دا یو دردناک واقعا ده جی او دا غي ذکر دا زمن او خاص کر دا عاشقان دا اهل بیت دا وس کار نه ده جی هغه خو زړونه شلای جی د اسلام دا تاریخ دوا ډیر مظلوم ترین شهدا دي جی یو شهید مدینه سیدنا عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالی عنہ اللہ بچا چھے پا مدینہ منورہ کے 40 دن خوراک اس کاک بندو جی او بیا دا قرآن کریم دا تلاوت پٹیم کے شہید شد جی او بیا دویم نمبر کے دا اسلام دا تاریخ مظلوم ترین شہید چھے دے دا شہید کرب و بلا جی سیدنا امام علی مقام جی حسین رضی اللہ تعالی عنہ جی چھے کم دردناک واقعہ دا جی او تاریخ دا اغینا ڈک دے او دنیا تا تقریبا اغا واقعہ معلوم جی دا خو منگا اکثر ملگرو توایو چھے دا دے واقعاتو نا اصل شیز سبق اغستل دی جی او اصل بنیادی شیز دا دے اصل شیز دا دے جی چھے سڑے تے سبق والی اغسو جوہاتو جی چھے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکم و کرم پریگ دی جی دا حج پا موسم کے چھے ٹول دنیا مخا خانہ کعبے تا دا جی دا ٹول دنیا نا چوا پاگا زمانہ کے 64 لاکھ مربع میل زمکا باندے جی دا مسلمانانو حکومت حکمرانی وا ٹول دنیا مکے ترا روانہ دا دا حج دا پارا او دا ذوالحج میاش دا اشہر الحج میاش دا جی او پا دے میاش کے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ پریک دے او دا کرب و بلا طرف تزی جی پا دے باندے غور پکار دے جی اگر مقصد دا دے چھے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر دا دین اسلام دا دفاع غمو جی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرض حج کرے ہو جی اس دا پا مکہ کے دوبارہ دا نفل حجو جی لیکن دا دین اسلام دفاع جی او حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا چھے کم اطلاعات او خطوط ملاو جی دا اغینا دا پیغام ملاو چستا دا نکا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم, دا دین نقشہ لگیا دے بدلی گی جی او ظالم و جابر حکمران لگیا دے پا اغے کے تبدیلیاں نے کئی جی او تبدیلیم پدا سے انداز کے کئی چھے دا اسلام اصل صورت او شکل مسخہ کے دو طرف تا روان دے جی نو بیا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا ظلم خلاف جی دا جبر خلاف دا تشدد خلاف او دا اسلام دا دفاع و دا حفاظت دا پارا مکہ پری خودا مدینہ پری خودا دیار حبیب پری خودا دینی ککل پری خودا جی دشت و بیابان و دا کرب و بلا میدان طرف تے رخو که جی او بیا سرد دینا چخپل اہل بیت دا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ زوی دا جی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ رور محمد ابن حنفیہ جی اگر ورطوی چی سار شا مزا جی خلق بستا ملگرتیاو نکی جی خلق بستا سات در نکی جی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا ترزوی اگر ورطوی چی سار شا مزا جی لیکن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ قوم تا یو زندہ کردار پرے خودا جی سو پورے چھے دا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوچ او نظر داو جی چھے دین اسلام صحیح نقشے سارا صحیح روان دے حکمرانی صحیح روان دا جی انصاف دے عدل دے جی اگا پورے خاموشو جی خوشکالا پوشے چھے اس دا عدل پا خلاف دا ظلم حکمرانی شوا جی نو دا ظلم خلاف آواز پورتکولو دا پارا جی تن تنہا دا خپل خاندان دا اہل بیت دا بچو بی بیانو او دا خاندان خلقو سارا دا کرب و بالا رخ اوک جی او بیا دا دا 61 کما ہجری چھے دا صدی جی پدے کے بیا دا کرب و بالا میدان تا چھے اورا سے دا جی نو دا دویم محرم الحرام تاریخو جی بیا اللہ سورا زی دا کرب و بالا دا میدان واقعات
کم چې دا یو تقریبا تفصیلی گفتگو ده خو فاروقی صاحب چې تاسو کوم په خپلو الفاظو کې کومه خبر راغونډه کړه نتیجتن دا وشوه چې دلته واقع کربلا پیش وه او تقریبا 72 شهدا د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک والا د دغه دنیا نه جامع شهادت نوش کو فاروقی صاحب چې کومه یو لړۍ روانه کړه د دې لپاره په ګڼټو ګڼټو باندې وخت درکار دی خو چونکه فاروقی صاحب مقصد هم دا و چې د نن چې کوم موږ ورځ باندې ناست یو امام حسین علیہ الصلات والسلام مبارک چې دی هغه د حق د پاره د باطل میټاولو د پاره د ظلمت د تیارو ختمولو د پاره په دنیا کې د نور اسلام خورولو د پاره د کرب مالا کرب بالا میدان راغلی او خپل جام شهادت نوش کو او خدای او خدا چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک په دین باندې د خپل نیکه په دین باندې مونږ ځانونه قربان کړی دا هغه پیغام دی چې ټول امت ته پیغام دی چې دین اسلام باندې ځانونه قربانول دا د صحابه کرامو د اهل بیتو زړه طریقه ده وړې دمې طرف ته ځو د مینې بعد دوباره ځو چېرته به نه ځې مونږ سره اوسې د سره سره بیا خبرونه کې هر کلی او سری مشی وایو تاسو ته معلومه ده چې مونږ نن نه خبرونه کې د اهل بیت په حواله سره بل خصوص د کربلا د میدان په حواله سره د شهدا کرام په حواله سره تاریخی پس منظر څه مختصر غو ذکر شو سابق سے تاسو به خاموش نه پریږدو چون کې د یو داسې موضوع ده چې دا د یاد وس کار نه چې یو بل سره مدد پکې کو سابق سے کچر مونږ وګورو نو د کربلا د میدان د شهدا کرام ذکر وشي دا غی د سردارانو ذکر وشي دا بخپل ځای باندې خو لیکن فاروقی صاحب مخ یو خبر او کزو چې باغی طرف ته بلګرا شو او مام یو دو درې الفاظ باغی باندې استعمال کړ چې د اهل بیت او اصحاب کرام بخپل منځ کې یو بیلو سمینه وا یو داسې مینه محبت خپل منځ کې چې مونږ ته د اهل بیت مین دا درس پر خو دې چې مونږ مینه هل مکمليږي چې صحابه کرام مینه وسره شامل شي او صحابه کرام مینه مونږ ته دا درس پر خو دې چې د مونږ مینه هل مکمليږي چې د اهل بیت مینه وسره شامل شي تاسو به سوای جی د صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین د انبیو نبات په مقدس مکه افضل ترین خلق دي جی ابتدا د سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ جی د صحابه او سردار د داغن رونی صد عمر بن عبد العزیز رضی الله تعالی عنہ پورے جی بلکې د یوی گنتی صحابی جی چې صرف د مدنی جانان د چهره و دوحا د زلف و لیل دیدار فرمایلی جی او بیا اغه روح پرواز کړي نه په کائناتو کې بعد د انبیاء کرامو نه بل داغن لوی افضل ترین سړی نشته جی دا دومره عظیم خلقو د دې تربیه چا کړې وا امام الانبیاء جی نو ما پرون ورځ جی یو خبره کړې وا چې کله هم یو شیز ډیر معروف شي ډیر مشهور شي نو بیا هغه سره منفی پروپاګندیم ډیر زیات تړلې کی جی نو تک کرنګ د حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ ذات مقدس سره دا خبره هم تړلې شوی دا پروپاګندا دا چې توبه نعوذ بالله من ذلک چې د حضرت امام حسین یا د بعض صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین سره سبغوس حسد یا د حضرات صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین د امام حسین رضی الله تعالی عنہ سره سبغوس حسد جی دا بالکل غلطه خبره ده او دا ترلې شوی خبره ده حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ کردارم یو داسې کردارو او هغه خوب بذات خود چې کم دی نو یو بادشاه وو جی ا د چا د کور سړی وو اس معمولی سړی خو دا خو ځمکه تابع وا اسمان تابع وو مشرق او مغرب تابع وو جی ا یو ډېر لوی شخصیت وو هغه ته ضرورت نو چاچا سره حسد بغض وکي جی په جواب کې سره حضرات صحابه کرام چې دي اغوی تم یو سرمایه او یو دولت ملو شوی وو جی هغه د اهل بیت محبت جی زج کله زب دا یو ساده مثال ور کوم زکه ساده خلق خبر اور جی زمو خم خطاب اول جی عوام ته دی اول علماء ته نه دی جی زب دا ام جی ک یو انسان استاد وی جی یاد یو مرشد وی جی اغه نظر اوړم دنیاوی لحاظ سره یو فرم دی یو کمپنی دا استاد سوجی دا مشرق ٹی وی انٹرنیشنل ساته باندې د دې چکم مالک دی جی او بیا چکم د دې یو ادنا غن تلازم ملازم دی جی کده مالک د کور سړی دلته کې راغلو سونه قدر او احترام به کیږي جی صرف د کور سړی راغو جی ارسلکه دار بلانی چکم نه خزان دی یا ترز وی دی یا لغه دی
یره چې په دنیا کې او ستا د دنیا د وجه نه صرف ستا د هغه مالک او د هغه چې کوم تاله تنخواه درکړي ته چا ملازمي ته د هغه د خاندان دومره قدر کې آیا چې کومو صحابه کرامو ته صحابیت د چا په خاطر میلاو دی د چا مقام چې صدیقیت ته د چا په خاطر دی د چا مقام د عدل د چا په خاطر دی د چا د سخاوت مقام چې د چا په خاطر دی نو هغه خلک به څنګه د نبی علیه الصلاه والسلام خاندان مبارک امام حسین سره حسد بغض او کینه به ورسره کوي دا بالکل ممکن نه ده دا بالکل ممکن نه ده بلکې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په یو مقام باندې د حضرت د حضرات اهل بیتو هغه چې کم دینو فضیلت په داسې انداز باندې بیانوي چې زب ور سره وی جهاد کوم کچا د اقال اسلام و سلام چې کم اهل بیت تی هغه تسپکو قتل یا داغي په بارگاه کې چې کم دینو گستاخی او بے ادبی کړل حضرت ابوبکر صدیق حضرت امام عادل عمر فاروق حضرت عثمان غنی زنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا آغا شخصیاتو چی دا بکل حسن و حسین امام حسین اغیب تشریف فرماشو دی با ادری دل ورتا جی دی با دا اغیب استقبال پا ولاد باندی کولی جی دا آغا قسانو چی اغیب دی با پخپل مشاورت کے بے شامل اول دا آغا قسانو چی دیتا بے فضیلت زیاد ورکولو دیتا بے زیاد وقت چی کم دوی با ورکولو حسنین و کریمینو تا نو دا آغا خلق دی جی حسنین و کریمینو سرا دا صحابه کرامو دمر مینوا چی اکثر صحابه کرامو دا فرمایل چی مونگا امام حسین تا گورو مونگ تا چهره بد دوحا رایا دیگی اللہ اکبر مونگ تا زلف بل لیل رایا دیگی جی صحابه کرام با داغی دیدار لطلل جی ٹیم بیتن آغستو چی دیدار لبولا گل چی مونگ دا زرا و دا سترگی مو یخی گی جستا چهره تا گل مونگ تا دا رسول اللہ مبارک چهره رایا دیگی سبحان اللہ سبحان اللہ فاروقی سے صحابه کرام مم صحابه کرام و اهل بیت و سرحد در جی مین محبت و زی و خبر کوما او هر زی که کوما زوائی ما چی اغا جبه دا کٹ شی چې کومه ژبه باندې د اصحاب کرامو ګستاخی کیږي او هغه ژبه دم کړشي چې کومه ژبه باندې د اهل بیت ګستاخی کیږي او زه دا د روایت په تناظر کې دا جمله ویل غواړم چې جنت ته به هغه کس داخليږي چې د چا په سینه باندې د اهل بیت او د اصحاب کرامو مینه لیکل شوې وي بالکل جی تاسو په کې سوای بلکې دې کې بزنو رسول یا مزق ویم چې صحاب کرامو اهل بیت عزام جی زمنګ د ایمان حصہ دا د ایمان نور او کمال دی جی دا دوه فرقې نه دي جی اهل بیت کرام هم حضرات صحابه کرام دي جی ځکه چې هغه ته دا مقام صحبت خو سیدنا حسن تم ملاو دے سیدنا حسین تم ملاو دے جی او نور اهل بیت تم ملاو دے البته اهل بیت تور سره یو مزید شرف ملاو دے جی کم چې خاندان او مصطفی دی او نسبت جی رسول جی صلی اللہ علیہ وسلم دی جی جی او دغه انداز کې قران کریم د کل صحابه کرام مبارک جی وای چې رحماء بینهم جی آپس کې محبت والا دی جی نو د قران کریم د انس قطعی او کلام ازلی د الله قدیم کلام کې جی چې الله رب العزت وای چې د آپس کې محبت والا دی جی او آپس کې عقیدت او محبت او د احترام او د مهربانۍ رشتہ ده جی نو د دې په مقابله کې د عام خلکو یا د بازاري خلکو د خبرو سره گنجائش نشته گنجائش نه پاتې کیږي جی جی او هغه عملی طور خودل د چې څنګه سابق صاحب فرمایل جی باقاعده روایتو کې دار اغلی د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د منبر نه په دینیت را کوشوه ده سیدنا حسین رضی الله تعالی عنہ استقبال تا وای چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم کتل د منبر نه کوشوه ز سنگ کوز الله الله نو هغه عملی پریکټس کې خودل دي خلق او ته د محبت او عقیدت پیغام ور کړی دي او بیا چې سنگ ما مخ کې ویلې عثمان رضی الله تعالی عنہ چې په کوم ورځو کې محاصره او باغیان محاصره کړو جی شیر خدا علی مرتضی رضی الله تعالی عنہ پخپلا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا دا اوبو اڑلو دا پارا مشکیزہ راوڑلا جی او اوبو رسولو دا پارا دا عثمان در تیزان رسولے دے بے شکا او کلا چا باغیانو اگا مشکیزہ ویشتلا او اوبی پرنقاو دے نو شیر خدا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی چونکہ دا امیر دا اجازت نا بغیر جہاد کی گی نا جی عثمان سے مدینہ منورہ کے دا انی طیولو اجازت کولو نا جی خپل پگڑے مبارک راواغست او دا علی دا عثمان کور تے ویشتا جی چو عثمان تا گواو سماستا در پوری اوبرا او رسولی اللہ خودل تا باغیانو ظالمانو زپرنقاو دا ما جی بیا کور تا لارو خپل اغا بچی
چه حضور د چا باره کې وای سیدا شباب اهل الجنه جی اغه دو بچو ته وی لار شه د خپل تر عثمان په کور چوکیداریو کې ماته د باغیانو اراده خنخ کاری سبحان الله نو یو سړی چې خپل زامن او بچی جی د اهل بیت او عیسی د صحابه رسول په در او درې د محبت دلیل جی بالکل په دغه انداز کې رښتې شوی دی جی سیدنا فاروق اعظم رضی الله تعالی عنہ جی داد علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ دامادم دے جی اگر پدی انداز باندے چھ دا علی المرتضی و دا فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہ دا نکان پیدا لور ام کلثوم جی رضی اللہ تعالی عنہ جی دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ پا نکاح کی آغستے دا او نکاح کی آغستلو عذر دا بیان کرے دے چھ دی نکاح کے دے دا پار از دے سر نکاح کو ما خواہش ندے جی خواہشات ندی جی نفسیات ندی جی سر پہ دا خاندان مصطفیٰ سارا جوڑا و تعلق دے سبحان اللہ سبحان اللہ دا اہل بیت سارا محبت دے کچرے او قتلشی دواڑو چھ کم یوبل سارا محبتون کڑی دی جی دا آغی محبتون وضاحت اوکڑے شی نو دا پتہ لگی چھ دا محبت تم دوی دوی دا در نا پیدا دے دوی دا در جی او محبت وایم دیتا او دا محبت درس وایم دیتا چھ سوک دا اہل بیت دا صحابہ کرام محبت گوری جی پا حقیقت کته محبت باندې انسان پوشی فاروقی صاحب تاسو ډیر ډیر شکریہ چې پرونم راغلی وای نن یو ځل بیا موږ سره پروگرام کې شرکت وکړو د سابق صاحب تاسو سره د کومینا شکریہ دا کوم چې تاسو یو ځل بیا موږ سره خبرونه کې کیناسي دوستانو ډیر مقدس ورځی دی مساعتی لمحاتی په دې ورځ باندې ډیرو دوستانو روجی نیولی وی ذکر اسکار عبادت به کړی وی موږ اجزانانو تم په کې خصوصي دعا وکړو ان شاء الله موږ مستاسو په خپل دعاګانو کې نه هیرو راځي مبارک ورځ دا زما په جواب ګونګار جواب دعا کیږي او تاسو په پاکو جواب امين ویلې کیږي الله کریم نو موږ تاسو حاضر په خپل بارگاه کې قبول او مقبول فرمای امين الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه وذرياته واهل بيته اجمعين رب کریم ډېر مبارک او مقدس ورځ ده په دې ورځ باندې ډېر خلکو توبې قبول شوي عزتونه ورته ملاو شوي حکومتونه ورته ملاو شوي شرفتونه ورته ملاو شوي دي د بدونه حفاظت ورته ملاو شوي شهادتونه ورته ملاو شوي رب کریم دغه ورځ څومره خیرونه دي زموږ د ټولو نصیب فرمای رب کریم دغه ورځ باندې څومره داسې حوادث شوي دي چې خلکو ته زیان او نقصان ملاو دی رب کریم د ایمان د مال د حال او د مستقبل او د ماضي د نقصانات نه موږ په امن او امان کو ساتي رب کریم ډېرو د پاکو حسیانو ذکر شو د غوی په تصدق باندې د غوی په توفیل باندې موږ په دنیا او په آخرت کې کامیابی خوش شالی نصیب فرمائے زمنگ سمرا حاضر جمع دا غائبین دی رب کریم اللہ سوچتون کی خلق دی دا ٹول حاجتون پورا او فرمائے رب کریم مبارک ورز دا دعا گانو دا قبل دو ورز دا دا توبی دو وستو ورز رب کریم مونگ لا توبی تو فکر نصیب فرمائے تیر شوی گناہون زمنگ معاف کے نیک عمال زمنگ قبول و مقبول کے آئندہ زمانہ کم دا نیک عمال و توفیق زمنگ نصیب کے دا گناہون نمی اللہ بچ کے دل و حفاظت زمنگ نصیب فرمائے رب کریم سمرا مسلمان دعا گانو غختی دی کچا اولاد نی رب کریم صالح اولاد ولا ورکه چا کورن ندی آباد کورن آباد کی سو بیمار دی صحت ولا ورکه سو قرضداری قرضون اخلاص کی چا قرضون بندی رب کریم قرضون را اخلاص کی رب کریم چا کورن ندی آباد کورن آباد کی رب کریم پسرونو کی چا نیک نیک مقاصد دی د ټولو نیک نیک مقاصد قبول و منظور فرمای رب کریم زمونگا حق داران شداران وفات شوی دی رب کریم دا غوی په قبرونو باندې رحمتون نازل فرمای بالخصوص بالخصوص په یک محرم الحرام باندې خلیفہ ثانی عمر فاروق رضی اللہ تعالی شہید شوی دی فنن ورځ باندې 72 شهدا اسلام او د اهل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم شهیدان شوی دی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی جامع شهادت نشکړه رب کریمه دا غوی درجات بلند فرمایو زمونږ سو ویل ثواب ردل د ثوابونه شهدا کربلا ته موږ پوره پوره بخلی رب کریمه اغوی روحونه په خوشاله کې رب کریمه موږ مرګ د شهادت نصیب فرمای ایمان زیان نه مساتی ایمان زوان نه مساتی رب کریمه موږ ناراضی شي رب کریمه موږ ناراضی شي داسې راضي شي چې بیا ناراضه نشي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه سیدنا محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.